ابن لہی آتا عنہ و عنہم قال حدثنا صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب في النهي عن استقبال القبلة بغاية أو بول. هر كلا جفارق شو إمام ترمذي رحمة الله عليه دا آداب و قولية و دا استنجانا كي داخلية كي سببه أو كي روزي سببه نو اس شروع كي پا آداب و فعلية و دا استنجا كي مخ كي آداب قولي خون اس فعلي خي فعلي دير شيء دي لگنه دي آداب قولي خود ودي يو دا دخول و يو دا خروج سر تعلق داري او آداب فعلية زياد دي كي كلا ننوزي نو قبلية با مخكي و كما نمخكي دا يو والبراشي چې په سب باندې وستنجا کې دا په ټول تفصيلات اوس راځي نو دا په آداب او فعلیو کې یو دا دی چې قبلي تبا مخکې او کنه یاد وساته د امام ترمذی او طریقه دا هغه دا چې کله کله دې متضاد بابونه راوړي چې کوم ځای کې اختلاف د علماوي کنه دې متضاد بابونه راوړي یو باب به د یو امام د پاره ولګي علماو د پاره بل باب بمستدل دا نور علمو یغید پارا بولا گئی خدا دی همیشه نکی دا دی کل کل کئی نو دلت متضاد بابو نراؤلل یو نهی دا استقبال دا قبلی پا غایت و دا بولو دیل یو او بل دا رخصت رست و دویم باب چه مو یو جا من الرخصت فی ذالکا چه قبلی تا استقبال و استدبار دا رخصت جایز دی دو بابو نیولا گو دا دو خبرش دریم لرادا استقبال ستویلی که گی مخکاول استقبل يستقبلو استقبالا توجه ورکول مخ کول سنتی د طلب د پاره ما خلا بس توجه ورکول سنتی اگر چې د طلب د پاره راضی و استقبال مخ کول بس د خپل معنا د پختو او قبله خو پیجن قبله ست ویل کیږي ما يستقبلو الیه الرجل بل لغت کې دی ته وای ما يستقبلو إليه الرجل يا والمرأة أو يا الحالة التي عليه المستقبل دعا لبيل شيء الحالة التي عليه المستقبل يا ما يستقبل إليه الرجل أو فاستلاح كذا قبلين كعبة مباركة مرادة دا ذكا من فمان ذكي استوجو ذي كعبة مباركة تكو أو غاية مخكي غاية نري تير شوي غاية أصل كي فلغت كي مکان منخفض ته وی جوار ازمکی تا جوار ازمکی تا غایت وی گوری پا لغت که او پی اصطلاح که غایت موضع دا قضای حاجت تا وی او غایت دا بول الوی و دا سماتی تا موی اصل خپل مانا جوار ازمکا دا نو بیا می نقل که موضع دا قضای حاجت تا ولی زکا جسو قضای حاجت کئی نو کمر تا نخیجی و نکوٹی تا خیجی اگر کم زکی قضای حاجت کئی وایا چه جور از مکی چه دا خلکو دا نظر نبچی او پا جور از مکا که هوام نلگی گی او زما جاوی محوا نو چتی او چت از مکا خو هوا لگی نو کشب دا عورت پا میرانش نو جور از مکا که دو فیده شوی یو خود تسطر راغی من اعیون الناس او بلده که هوا بدیم جامعی اوڑی روڑی نا نو زکا جور از مکا که رسول الله مبارک او دسمات که و منگتم دا ادر ده نو غایت منخفض از مکا نو بیاتی موضع دا چا واقشتو دا قضای حاجت او اطلاق پلوی و دسماتیم کیگی مجازان
ولی ذکر دا محل مراد بت حال والا چې په جوور ځای کې عموما خلک لوی او دسمات کوي نو درې معنی یې شوې خپله معنا جوور ځمکه نقل مې که چاته هغه موضوع ته چې د قضاء حاجت دپاره او اطلاق مجازن په لوی او دسمات یې هم کېږي او بال یبول بولا مصدر دی رکوټې او دسماتول جوابي چی ته ورته وایي بول ورته وایي نو استقبال د قبله بغایت او بول او د شک دپاره نه دی او د تنویع دپاره دی چې دواړه منه دي که په غایت یعنی لوی او دسمات کې دلته د لوی او دسمات د بول مقابله کې ذکر شو دلته به د معنا څه واخلم لوی او دسمات او بول یا راکوټې اوس مولانا صاحب دا خو ترجمه الباب شرح مې درته وکړه او دویم مې ربط درته بیان کړه چې آداب فعلي شروع جو تو خبرې شوې ربط شرح ترجمه الباب اوس بر عزیز مون نورې خبرې چې احوال درواتو شرح د حدیث او دریم په حدیث کې اوسو اعتراضونه لري داغه جوابونه او سلورم فواید مستنبطه او پنځم دلته اختلاف د علماو دی نو بیان د مذاهب ادله د ذاهبینو او ترجیح د ما هو الراجح او بل به یو کلام کوما د ترجیح کې به یو خبره بل هم کوما د دوو حدیثو منځ کې تعارض د داغه دفع بم کو بلکې دوه نه ډېر حدیث خپل منځ کې سره تعارض لري ظاهرا داغه دفع بم کو نو ټول سو خبرې شوې او شمیرا یو ربط شابسه یو شرح د ترجمه الباب دریم احوال د رواتو سلورم شرح د حدیث الا او پنځم جوابات د اشکالاتو او شپږم مسائل مستنبطه او اوم بیان د مذاهبو دلائل د ذاهبینو او ترجیح د ما هو الراجح او اتم د نصوص و منځ کې ظاهری تعارض او داغې دفع دا اتم مباحث دي دلته دوه مې وې درېم لرازا د امام ترمذی استاد سعید ابن عبد الرحمن مخزومی ثقتون د امام ترمذی او د نسائی استاد لنورو نه دي صرف د امام ترمذی او د امام نسائی استاد دي او علما وی سقراوی دی او په مکه مکرمه کې دفن دی ما ته به مکه ته ودفن فیها مکه مکرمه کې وفات دی او د مکه مشهور قبرستان جنت المعلا په هغه کې قبر دی او مخزومی وته ولې وی بنو مخزوم یو قبیله دغه ته منسوب دی قال حدثنا سفیان بن عیینه ما وی دو سفیانان دی یو سفیان ثوری دی یو سفیان ابن عیینه دی نو مې کې سند لاندې حصہ کې مصنف ته نږدې راشي دا به سفیان ابن عیینه او که رسول الله مبارک تابعی طرف ته نږدې راشي سفیان ثوری به او کله ګورې د قرینین لاندې به به سفیان ثوری به کله به بری او زه به سفیان ابن عیینه ویم هلته موږ سره قرینه دلته او قیدې له د سفیان ابن عیینه دی ثقه امام اتفاقا لوی امام دی او سقرا ویده دی صرف دومره دو خبرې پکې وره یو دیت مدلس ته تدلیس کوي هلکه تدلیس خو دې پېژندلې و کنه څه ته وایي ګوره ما درې قسمه تدلیس ته ویلي یو تدلیس الاسناد یاد دی تدلیس څه ته وایي یو شیخ دی هغه سره ملاقات شوی دی و یو حدیث دې نه دی اورېدلې دا غنه او هغه ته نسبت کوي په داسې لفظ چې مهمه د سما ده آن راوړي دویم تدلیسو دا تدلیس کوم یو اسناد دویم تدلیسو شیوخ دی یاد دی څه ته وایي مولانا صاحب هغه دا چې د ده استاد ثقه دی او د هغه استاد ضعیف دی او د هغې ضعیف بیا استاد ثقه دی دې ضعیف لري کې او سند د دوه ثقتانو په منځ کې خطرناک دی تدلیس الاسناد او تدلیس الشیوخ بل کوم یو بل هغه اخو ما ته پته ده چې هغه خو نوم یې هېر شو چې دا مشهور نوم په ځای غیر مشهور ذکر کی تدلیس نه دا تیر وطم لږ صبر تدلیس الاسناد دغه دی چې د یو معاصر سره چې چا سره ملاقات شوی او حدیث یې نیت اورېدلې او هغه ته نسبت وکړي او تدلیس او تسویه دی ته وایي
چې ضعیف تمیان زو غردې سقطان یو ځکه او تدریس او شیوخ دې ته وای چې غیر مشهور نوم یې ذکر کې او مشهورې پرې دی نو دا سفیان ابن عوینه مدلس دی بس چې مدلس یې یاد ساته موږ د مدلس عنعنه نه قبله او دا خو عن وای څه پته لګي چې سفیان ابن عوینه د زهري سره هم ملاقات شوی دی او چې دا حدیث به دې اورېدلی او کنه نو مولانا صاحب علما تتبع کړی دا کړی دا نو د ده چې څومره تدلیس دی مولانا صاحب نو هغه معلوم کړی دی د ده چې چا نم نقل کوي سفیان ابن عوینه نو هغه څه روایت کړی دی دی تحقیق کړی دی چې تا دا حدیث د زهري نه اورېدلی دی او کنه تدلیس اورېدلی مې دی او چې کوم ځای کې د حذفم کړي نو دې د ثقاتونه نقل کړي د ده په سند کې نشته ضعیف چې کوم ځای د تدلیس کړم دی او راوي حذف کړی دی نو امون طلب کړی دی هغه ثقه را پیدا شوی دی نو دې وجې نه د تدلیس نقصان نه رسی بس خلاصه د کلام څه شوه دې تدلیس کوي خو د چا نه کوي مولانا صاحب د ثقاتو خیر او خلاصه تدلیس مضر نه ده او یو نقطه برای تو اخر وقت که حافظه که لگ نقصان پیدا شد تغییر حفظه به اخرا آخرت با نمی گوره آخرت ضد دنیا دی اخرا فا پتحتینو بلاوالی تو ویروستن زمانه تو نو یو مدلس تی و من تتبع کلی دنو آقا چه کم راویانو بانده پدر تدلیس وهم و گمان دین و آقا من سقات مندلی دی او بل حافظه اخر وقتی نقصانی شویده و دام وورا که در زهوری نه در سمر روایت نقل کردی پا زوانه که نقل کردی او بر اخلاصه شو او در زهوری نوم خویرت دم ذکر که رست و مام در طویل دی چه دی مدوین دی در احادیث و نبویو او عطا ابن یزید لیسی بنو لیس تا منصوب دی زکا و تا لیسی وی دا قبیله دا تابعیم دی مدنیم دی او سقم دی اصل پیدا نسبن بنو لیس دی نسبن څه دی خو زندگی ټوله مدینه منوره کې تیره کړې ده نو ځکه ورته مدنی یو نه وای مولانا صاحب جو تاسو د دې یو نقطه ما وخت کې ویلو میرا بشي بعد وخت یو راوي سره دوه صفتونه لګیږي دی وای کوفی یون مدنی یون واو کوفه کم دی او مدینه کم دی بل دی کې وای مکی یون مدنی یون دا سمان دلته کې وای که لیسیون بنو لیس خو په مدینه کې نه دی او الته مدنیم دی نو زه به د هغې جواب وکم یو ته به نسبت مولیدن کېږي پیدا بل ته به نسبت وفاتن کېږي بل ته وفات یو یا یو ته به نسبت کېږي چې پلاران نیکې د هغه ځای دي لکه مالک ابن انس اشعری په خپله خو د یمن نه نه دی راغلی نیکونه د یمن نه راغلی ځکه ورته اشعری وای امام مالک صاحب ته او مدنیم ورته وای د خپل ډول ژوند په مدینه کې تیر کړی نو یو صفت په اعتبار د پیدایش وي مولیدن بل وفاتن یو به په اعتبار د نسب وي د چا د نسب بل په اعتبار د سکونت یو به په نورم وجه شته لږې نه نورم شته به دا دوه دلته کافي دي بیا به خبرې کوو نو دا لیسی ورته نسبن وای او مدنی وتا سکونتن وی او سقرا وی سکے چه دا اجلو تابعینو ندے عن ابی ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ ابو ایوب انصاری سوک دے ابو ایوب دے بے اخپل تا نم ذکر کی خالد ابن زید نم دے سا اس وی خالد ابن زید نو پا نم سوک نا پی جنی او پا کنیت الخلق پی جنی ابو ایوب انصاری خواہ دا سوک تی مولانا ابو ایوب انصاری دا د مدینه منوره ده انصاری کې مې اعتراض کړی او جوابونه مې درته کړی دي چې جمع ته خو نسبت نه کېږي دا خو نسبت د ناصر او د نصویر دی ناصوری یون یا نصویری یون په کارو ما سوې مې دا من حیث الجمع مستعمل نه دی دا لقب ګرځېدلی دی دا عالم جنس ګرځېدلی دی د سکانو د مدینې دپاره لکه مدائنی یون اوس دا ابو ایوب انصاری مدنی دی او دی د خزرج قبیله دی او په خزرج کې د بنو نجار سره تعلق لري مدینه کې او سو خزرج دو دی خزرجی دی او په خزرج کې بیا د کم قوم سره تعلق لري بنو نجار سره دا د پیغمبر علیه السلام ماما خیلو د حضور پاک مور آمنه
د حضور پاک مور نه نیا ور مولانا سیب تاریخ دته مو ضروری دی د تاسو کتابونو کې بنا دی د رسول الله مبارک د پلانو عبد الله د نیکونو می عبد المطلب او د عبد المطلب د پلانو هاشم دا هاشم وتولې وای د خپل نوم نه دی هاشم ډوډۍ چور کول وته وای نو د خلک راغوختو لوی میلمستیا کړي و ډوډۍ وته چوری کړي و په غوخه خوروا چولې و بس دا غین نوم هاشم وګرځي په کسری د شین سره او دی الکو چری قابل د ټول د مکی خلک راغون کړل او اغي ته وی چې ګوره لار کې ډاکوان ډیر زیات قافلې کې را دي ډاکوان لوټ کوي نو زمون خو ټول زید سیستم په تجارت ته نو نه زمون قافله تلی شي چې دی لار کې ډاکوان لوټه کوي او نه د بار نه قافله زمون وطن ته راتلی شي ځکه لار کې د قبایلو کې ډاکوان دي اغي غلاګانې او ډاکې کوي مونږ بس کړو نو اغي ته وته وی تاسو خیال دی لا ګوره کشر والو کو نوجوان ویل بالغ وی زما دا خیال دی چې مونږ د ټولو قومونو سره سفارتي تعلقات قائم دا د کمال او مولانا صاحب نو چې کم یو کلی به کم ځای کې وو هلته لاړ وفد جرګې سره او هغوی سره یې خبره وکړه وروره ستاسو دقه حدود دي له پلانکي نه پلانکي ځای پورې که دې حدودو کې دننه قافله لوټ شو تاسو بیا ځای به وایئ هغې تاسو هم جون پدې دی کړه چې تاسو لوټ کوئ مونږ هم بیا لوټ کوو بل به هم لوټ کوئ امن راوستل پکار دی امن د پاره نو بل قوم له بلا ستاسو دا حدود دي که دلته قافله لوټ شو ستاسو بیا ځي موارې خپل علاقې حفاظت کوئ بل دارنګې د دې ټولو قبایلو د علاقو حدودات مقرر کو ګرځېد او هر چاته خپل حد بس قافلې په امن شي بې ځایه به چا ډاکې به نه کولې امن سره به تل لا تل هر چا به د خپل علاقې څوکۍ کوله چې که زمونږ په علاقه کې لوټ شي خو تاوان ټول په مونږ راځي لاړ مدینې منورې ته چې مدینې ته لاړ هلته یو جینۍ وه سلما د بنو نجار قبیلې هغې خوښه شوه بس هغې سره یې واده وکړ ولی هوښیاره مو قابله مو د قریشو د لوی خاندان سړی مو هغې سره یې واده وکړ چې وادي ورسره وکړ د هاشم د هغې نه بچی پیدا شو بچی هغه بچی چې ته پیدا شو هغه قدرتی د سر ویښتو کې لږ سپین ورو پیدایشي او سو ویښته سپینو نو خلکو ورته شیبه وی شیبه بوډا ته ویلې کېږي شیبه نوم شو او دا هاشم مړ شو غریب په مدینه منوره کې مړ شو او په مدینه کې دفنم شو نو د دې هاشم زوی و مطلب نومو څه نوم یې و مطلب هغه لار چې زما پلار تللی دی مدینه منورې ته نه رور و د هاشم رور و مطلب څه نوم یې و رور مطلب د هاشم رور چې زما رور تللی دی او ډېر قابل لور مې دی او په عربو کې ډېر لوی شهرت په لږ وخت کې پیدا کړم او مدینې ته تللی دی ګورم ډېره موده شورانه غي نو په قافله کې لاړ دی مدینې ته دا مطلب د هاشم رور نو چې هلته لاړو نو هغې ورته وی چې او هاشم دلته واده کړی و په بنو نجار کې او سلما یو ښځه و هغې سره او بچی ته پیدا دی دا هغه بچی دا دی شته شیبه نومې دی او د خلکو نه تپوسو که وفات شو او مونږ یې ښه تیمارداري وکړو د بیمارۍ او بیا دفن شو دغه قبر دی نو دی مطمئن شو نو ښځې خو یې به بل چاته واده شوې وه هغه سلمه عرب خو به پاتې کېدل نه عدت نه بس به خامخا واده کوم او ماشوم بچی د ځان سره جاهلیت رواج هم دو چې بچی به د پلار کېده نو هغه شیبه د مطلب روارو که نه شیبه هغه ځان سره راوست او مکې مکرمې ته راغی نو چې راغی نو د دې شیبه جامې خیرنې وې او هیئت هم یو ډېره موده پکې تېره وه لوی لږ ته جوړ شوې نو د چاته نه وې چې دا مېرواره دی او شرمېد پکې ډېر ګډ وډ دی او داسې غلام غوندې ښکارېده او خیرن خچنو نو خلکو وې مطلب مرایې راوستې د مدینې منورې نه عبد المطلب څه وته وې عبد المطلب نو هغه شیبه په عبد المطلب باندې مشهور شو بیا وروسته د پاک او بار یې راوویسته وی دا زما مرایې نه دی دا زما د هغه مړ ورور د هاشم بچی دی خو خیر بیا په عبد المطلب باندې مشهور شوی د هغې عبد المطلب بلا بچی پیدا شو چې دی لوی شو چې بچی پیدا شو د یو بچی عبد الله دی عبد الله له په یو خاندان کې نکاح وکړه د بنو زهره چې د هغې نوم آمینه و آمینه
او دا به قانونو چې کم قوم کې به نکاح وکړه نو دې سړی به د نکاح نه پس هغه ښځې سره په میکه کې د ښځې په خاندان کې یو څو شپې تېرول. دا د هر چا یو خپل رواج دی. نو دا عبدالله چې په لاره ته نو په مکه مکرمه کې یو زناکاره ښځه وه او ډېره خوبصورته وه او د شپې به یې د خلکو نه ډېرې پیسې اخیستې او ډېره مالداره هم وه. نو چې دې ته نو او هغه ښځه کاهنه هم وه د کهانت یې ډېر زده و. نو چې دې ته نو ښځه ورته لاره کې ولاړه وه وی دلته راشي. نو عبدالله ورته وایي چې صبر وکړه زه وی مه کوه ګورې راشه کیدای شي موږ درسره نکاح وکړو ډېر خلک مې غواړي خو کیدای شي زه درسره وکړم. عبدالله ورته وایي ما پرېږدو دې وخت کې زما مسله نو دی لاړ د بی بی امینې کور ته. نو هلته یې نکاح وتړلی شو. عبدالمطلب په خپله نکاح وتړلی او بیا د قانون او د قاعدې مطابق یو څو شپې د امینې سره تېرې کړې. واپس چې راته نو د ښځې ته یې دروازه ووهله وی تا ما ته وختي سوې د مړه اوس مې در باندې کار نشته ځه ما چې کوم مقصد له درولې هغه مقصد تا نه امینې سلب کړی دی. ستا تندي کې چې کوم شی پروت و هغه اوس نشته هغه د امینې اخیستېدو در باندې څه کوم. نو دی راغی بیا د امینې سره د ده واده شو. ډېر زیات محبت و د دواړو مولانا صاحب لګنا انتهایی محبت بس د دې او د امینې په میاس کې دومره محبت و چې زه درته نشم ویلی. نو قانون به دا و چې خلک به تجارت له تلل په قافلو کې نو چې تلل به نو دوه کاله به هم بار تېر کړل شپږ میاشتې به هم تېرې کړې درې کاله به هم پنځه کاله به هم تېر کړل لکه اوس یې سړی بار ملکونو ته دي. ابا قافله و قافله چې به شام ته تدر خو به نه رسېده او بیا د شام نه بل ملک ته و بل ته و بل ته ګټې به یې کولې را تلل به. نو د عبدالله چې ته په قافله کې نامینې وته وي مزه ما ته نړه کېږي هغه ورته وي امینې زما هم نړه کېږي څوک مجبوري مې ده ژوند هم په تجارت دی او قافله ځي څه پته دي بله قافله شپږ میاشتې پس ځي درې میاشتې پس ځي کال پس ځي نو پاو پلار مې مجبورې نو زه نو تاریخ لیکي چې د عبدالله د کور نه ته دې امینې ته وایي امینې ګورې یو خبره ته کوم وی چې کله قافله واپس شي که نه د قافله به کلي ته واپس شو نو جرس به یې ټانګاو نو خلکو به رامنډې کړې چې جرس وټانګېد قافله راغله. نو هر چا پلار به بارو د چا به رور بارو د چا به خاون بارو د چا به زوی بارو نو خلکو به منډې کړې قافلې له خپلو ته به تر غاڼه وتېدل رور مې راغی رور مې راغی زوی مې راغی پلار مې راغی دا زوی مې راغی دا به خلک تر غاڼه وتېدل. نو دی خو به ستړي وو نو خلکو ته به سامانو خو چې دا زما سامان دی نو رشته دارانو به سامان اوچت کړ او کور ته به یې راوړ. دا به څو ډېره موده پس په قافله را نو ډېر په شان کې به خلک د خپلو استقبال له مکې نه بار ووتل ور تر غاڼه به وتل او لکه حج نه چې سړی ورسره ځي په دوم دام به یې راوسته او بیا سامان به یې ورسره اوچت کړه او بیا نو دا عبدالله دی امینې ته وایي وی امینې ګوره چې جرس وټنګېږي که نه نو ماله به ګوره رامنډه وې زما به ته ډېره زیاته یادېږي بالکل به ماله رامنډه وې چې جرس وټنګېږي شل کاره به پرېږدې خو ته به ماله راځې چې زما نظر پته ولګي. هغې ورته وې ښه نو په جړا کې دې رخصت شو همدغه جوان و ته هم جینې وه نو چې ته به نو دا ورته دروازه کې ولاړه وه نو بار بار به یې ورپسې په شا کتل دار بار دیم جړل او غم جړل هغې پورې دا ولاړه وه چې تر څو پورې ته هغه پناه شوې لاړ تجارت چې تجارت له لاړ دا امینه ته حامله پاتې شو. نو چې دې لاړ نو د ده د تلو نه پس محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم پیدا شو وروسته پیدا شوې بلکې دې وفات و چې پیدا شوې دې لاړ او په مدینه منوره کې بیمار شو او اقما ما خیلو کره دی رو ما خو تاسو ته وی کنه د عبدالله نیا د عبدالمطلب مور د عبدالله نیا د عبدالمطلب مور د بنو النجار قبیلې وه. نو دې ام هلته بنو النجار کې بیمار شو هغه خپلو ماما خیلو له لاړ پخوا به د دې ډېر قدر و دا لرې لرې نسبونو به هم خلکو خیال ساته. نو دې هغوی کره بنو النجار کره دی رو او غریب وفات شو چې وفات شو نو په مدینه شریفه کې دفن شو.
نو سامان بیا د قریش او قافلې خلکو راوغشت چې د دې خو غریب وفات شو نو د دې چې سامان وغیرہ راوغشت او په اوخه بار کړ نو ډیره موده پس قافله راورسېدل نو چې راورسېدل او جرسو ټانګې چا ته هو پته نه وه نو بی بی آمنه بار راووته چې زما خاون عبدالله به اوس راشي خلق منډې کړې قافلې لا او چاله رور مخې له راځي چاله تربور مخې له راځي په خیرالې دی او جشن دی او د خلکو سامانونه په منډه منډه کورونو ته روان دي او دا راله او قافلې ته مخامخ ولاړه چې زما عبدالله به کله راځي خو رانغې دا ورته په تماشه ده چې کله به راځي کله به راځي نو دا غریبه په تمه ولاړه وه چې دا عبدالله سامان یې ولا په کور رادننه اے عبداللہ عبداللہ سے شو اخو پا مدینہ کی وفات شوی علتہ دفن شوی در رسول اللہ مبارک والد محترم دا دا پیدائش نمخ کی وفات شو او بیا روز تو دا رسول اللہ مبارک پیدا شوی نو دا می دے پورے وی چی عبداللہ پا مدینہ کی دفن او مغبن النجار خاندان خدمتو او دا عبداللہ پلار نیکه هاشم عملتا نو دا بنو نجار دا نیا دا عبدالله که دا عبدالمطلب مور وا دا دا کم وا بنو نجار نو دا حضور پاک نیا دا بنو نجار شوا نو ندوی علیہ السلام با بنو نجار تم خپل ماما خیل وی دا نیا قوم تم خلق ماما خیل وی او اغیب رسول اللہ مبارک تا خپل خورای وی دا نیا اولاد تم خلق خپل دن وسی اولاد تم خلق پل خرائی وی اس را شخص مقصد لا رسول اللہ مبارک چکل مدینه شریفی تلا نو پا قوبا کی سلیر شو دی تیرے کن دا تم ہی دا تتیک دم نو چی تیرے کنو بیارا غی مدینه شریفی تا باروان ندی نو ما توائی چی آواز ندی دی زومبا نو رسول اللہ مبارک چې سمه وی سمه وی چې کله لال نو سلیری شو دی په قبا کې تیرې دا واقعه را روانه د خیر جلسانی کې براشي سلیری شو دی نو بیا سیبا د قبا نه را روان شو سلیری شو دی په قبا کې تیرې کړې نو چې سلیری شي په قبا کې تیرې کړې نو بیا راغې مدینې منورې ته نو چې مدینې شریفې ته سنگ راغی نو چاوی سیب زما با میل میں و چاوی دما با میل میں نو حضور پاک او فرمائل زما دا او خپرے دے و انہا مامورتون جدا کم دے سم لا صداغی با میل میں نو او خرات لا او واگی و تا حضور پاک سستے کڑے نو دا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ دا کور مخیتا کے ناستا نو زر پاسے دا نو دا زمک بے بیولا گرزے دا زمک بے بیولا بیولا نو واپس دا ابو ایوب انصاری دروازه لرالا او دا غیب مخ که سم لاستا و چه سم لاستا و پیت بینان شوا نو دا زر راقی و دا حضور پاک سامان کورتا و زغلا ایده اللہ رسول ما سر بی دیر اخنا نو حضور دا دا کور دو منزلا نو دا ایده اللہ رسول تبا بار او زبا لان دیما وینا ابو ایوب مالا ملمان رازی نو نا مناسب ده جستا پا کور رازی خضر اصلا ده او برا راخیه جی نو تا برا شو زبا لان ده ما وی خا نو ابو ایوب انصاری وی طولش پا مخوب نده کرده وی ما خده تاوی که سه غلطی مو اکلا حضور پاک بزر مونگ ده خپو لان ده مونگ با برا یو نو طولش پا دیوال پوری تیر اکلا مونگ تا یقینو چه دیوال سر لان ده نده حضور پاک او یه جیب داوا چه مونگ سر او باوی برارا نتویش وی نو چت خود کجور سانگی به په خټه وا په حضور پاک کو نساسی نو یو کمبل وا غم په وبو کې کې خو هغه به ځان ته جذب کړي نو دا یو کمبل وا غلون شو او سخت یخنی وا نو په یخنه کې مش پټول دیوال په غاړه کې ته راکو په والا دا موږ د خپلان دی رسول الله مبارک را نش دون امینه ټول شپه نو بیا راغی ساری وی اللہ رسول ما ندار نکیگی دا چلم کلی وی خیر دی مجبوری دا چه خلق راضی میلمانو ستا خزلان دیو پی تیریگی اگر چه دا مخ دا حجاب اگا وقت کنو دا نامناسب دا تا دا اجازت دی برایا اس راشا مولانا سیب ترسو چه حضور پاک پل کورونا نو جوڑ کرن دا ابو ایوب انصاری کرا دے رہا ولی
د دې د انتخاب ولې الله وکړه؟ یو خو یې دا ماما خیلو بنو النجاري ماما خیلو په قصه خو پوه شوی کنه، نو دا چې احسان په نه راوړی ده خپلو ماما خیلو کړه ته دی. دویمه یو نقطه راته ویما، وفاء الوفاء به اخبار دار المصطفى د علامه صحمودی کتاب دی، هغې کې دا واقع شته. ادا وه چې د یمن یو بادشاه په دې لاره تېرېده، تبع نوم یې و. اگر چې تبع د یمن د هر بادشاه لقب دی، په تبع بس مشهور دی. سبا تاسو ته هغه د بادشاهانو هغه نومونه بولیږم انشاءالله د حدیث صحیح راقل کې. نو تبع ته نو ده سره علما کرام خپل، نو هغې ورته وی صاحب دا چې کوم او ده دلته دمه کوله د مدینې په دې ځمکه په لاره تل خلک دمه کوي. نو خپلو مولایانو ورته وی وی دا هغه ځای دی چې نبی آخر الزمان به دلته هجرت کوي. نو دې یو سوره دې تېرې کړې وي پوره تحقیقو کې کتابونه راوالې، نو هغې پوره تحقیق وي بالکل دا موضع د هجرت د آخر زمانې د پیغمبر ده. نو دلته چلو که د تبع یو کور یې جوړ په دې مدینه کې، او په خپلو علماو کې چې کوم مشر عالم و هغه له نوکران ورکړل او پیسې تنخواه بدل راځي او دلته دېره شه. که دغه نبی آخر او یو خط یې ولې ولیکه د خپل طرف نه نبی آخر الزمان ته، او هغې کې ولیکل چې دا کور ما تاله جوړ کړی دی، دا د بل چا نه دی، او چې ته راشې دا ملا صاحب به درته پرېږدي، دی به راځي او کور ستا دی. او ملا صاحب ته وایي چې دې کې به ته اوسېږې که ستا په جون کې رسول الله مبارک نبی آخر الزمان راغی، دا خط به هم زما ورکې، دا کور به ماته پرېږدي، او که ستا په جون کې رانغی نو زوی ته به دې وصیت کوي خط به ورکې، او زوی ته به دې وصیت کوي چې هغه بیا خپل نوسی ته وصیت وکړي خپل زوی ته دغسې دغسې. نو دا ابو ایوب انصاری د هغې عالم په نوسو کې و، لاندې نوسو کې و، لرې کې نه په لاندې کې و. نو گویا کې رسول الله مبارک چاله راغلی دی لکه خپل کور ته راغلی دی چې احسان پرې راوړي. نو دا ابو ایوب انصاری مختصر حالات مې راته وې. خالد ابن زید او زبردست مجاهد و صاحب بوډاو، او بیا به جهاد کوم، او د قسطنطنیه په غزا کې دی شهید شوی دی. قسطنطنیه په غزا کې دی شهید شوی دی. قسطنطنیه په غزا کې دی شهید شوی دی. او مولانا صاحب قبر یې اوس هم په استنبول کې دی، بوډاو په استنبول کې قبر دی. او چې په ترک کې اوس هم بادشاہ تاج پوشی کوي، یو نوی بادشاہ مقرر شو تاج پوشی کوي، د ده د قبر سره خوا کې هغه تاج پوشی والا د رسومات ادا کیږي. دا ابو ایوب انصاری مختصر حالات مې راته وې. نو ګوره سند د اعلی قبیلې شو. کته به سفیان ابن عیینه مدلس دی، پام کوه خوله به دې کږه شي. ما وې چې دې واقعي مدلس دی، خو د ده چې څومره شیوخ دي مونږ معلوم کړی دي، تدلیس ته سقاتو نه کوي خیر او خلاص. او دوی بیسو که کم راوی حضب کرده ده مون معلوم کرده سیقه ده، او اخیر وقتی حافظه که نقصان و خود چه نقل کرده ده ده زهرینا او ردنه که مشاگردان و دلتا نقل کرده ده، نو ده زوانه زمانه و قال ابو ایوب انصاری نو دری خبر لاغه. او سرازا ربط می مومه شرح ده ترجمت الباب می مکلا، او سلا کلام پسند که او سلوره می خبر راشا چه شرح ده حدیث تا، او مس چې کوم اعتراضات دي د هغې جوابات دوله دلته راشه. قال ابو ایوب انصاری وی چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا اتیتم، چې کله تاسو راشه الغایته، اوس مې راته ووی کنه غایت څه ته ویلې کېږي په لغت کې، مکان منخفض ته وایي، او دلته دې موضع د قضاء حاجت مراد دی، موضع د قضاء حاجت مراد دی. اذا اتیتم او اطلاق پلوی او دسماتیم کیگی، نو دواړه معنی غشته شه. اذا اتیتم الغایتا که دو دسماتی زیل راشه، دا معنی هم کولی شه. او اذا اتیتم الغایتا چه او دسمالی لراشه، نو چه گورا غایت نمورات اغا مکان منخفضه دا او دسماتی زیخلی خو تقدیر تا ضرورت نشتا. اذا اتیتم چه راشه الغایتا موضع دا قضای حاجت تا، او که دا غایت نلوی او دسمات اخلی بیا با مضاف مقدر کو. اذا اتیتم قضاء الحاجت، اذا اتیتم قضاء الحاجت نفلا تستقبل القبلة بغایت ولا بولین،
نو تاسو به استقبال نه کوي استقبال معنا مې درته وکړه د قبلې معنا مې درته وکړه بغایتن دلته د غایت نو سلیو د اسمات مراد ترجمه الباب کې مې وې ولی قرینه په بولون دی و سره بول ذکر شوی دی د دین لوی او د اسمات مراد دی استقبال مکوي قبلې ته بغایتن په لوی او د اسمات کې لوی کې نو قبلې ته مخ کې نه ولا بولن او نه په ورکوټه او د اسمات یې رکوټه کې اوم بنه کې دا رستو لا تاکید د مخ لا تستقبلو دی ضرورت دی لا نو دا بول عطف په قبله دی بول پچا دی نه په غایت عطف دی او غایت خود لا تستقبلو لاندې دی نو دا بول ابن لا تستقبلو لاندې شو نو دا دویم لا چې رستو راغی دا تاکید دی د مخ کې لا نو مخ کول مکه وی قبلې ته چې بیت الله ته مراد دی کعبه مبارکه په غایت په لوی او د اسماتی ولا بول او نه پر کوټه او د اسماتی ولا تستدبروها او شام مکه وی قبلې ته مکه بغایت ولا بول کلوی او د اسماتی کې وکړه کوټه کې شابم نه کې ولکن شرقو او غربو یا مشرق ته مخ کې یا وتشا کې یا مغرب ته مخ کې یا ورتشا کې او دلته سوال